نو کور حالا تو دسی خرابی چې اوس پدې تما ته وای چې پدې ریڑا کې ټول اورز وګرځي عمران وړو اندازہ والا وړي مخ په بر روان دی، وړو مخ په بر روان دی، وس طاقت دې چان نشته پوه شي، دونه طاقت څنګه نشته چې موږ په یو شیز وس واخلو. بچا څه وکړو؟ بس الله نه وړو، بس الله دې راکړي. ډیر غم دې زما غم خو ډیر کم دې چې مې دخل. بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ډیرو خوږو مینوالو، زه جاوید افریدی ستاسو په درانه خدمت کې یو ځل بیا راغلم د صادق افریدی آفیشل پیج نه. عزتمندو کتونکو، زمونږ د پیج نه به تاسو مختلف قسم کې پروګرامونه ګورئ، که هغه د شاعرانو مرکې وي، که هغه مشاعرې وي، که هغه نور قسمه پروګرامونه وي. خو عزتمندو، د ډیر وخت نه زه په دې سړک باندې د کاکا جی وینم. عزتمندو، دا مشر حاجی صاحب دی، سپین روبه دی، پخ په باندې مزوره هم دی او یو لاس شلشلی هم دی. عزتمندو کتونکو، دا نننی پروګرام غرض او مقصد زما صرف دا دی، د کاکا جی لپاره نه د چاندي آواز کومه، نه ولا چې په خیر زکات پیس. حاجی صاحب ډیر زیات غیرتي انسان دی، د هیڅ قسم له چاله محتاج نه دی، د خپل رب باندې 100% یقین دی. خو د نننی پروګرام غرض او مقصد زما دا دی چې په دې غټو غټو بازارونو کې، کاغه صدر بازاري، کا خیبر بازاري، کشتم بازار کې، پدی فوٹ پاتھ تو باندھے پدے مختلف زہینوں کے تاسو بدا جی سے بنا خخص و آرام ہی نہیں چاہ با خیر غواڑی آگبا سوال کئی آگبا بل دلاس نہیں سی. نو الحمد للہ زمون پدی سیما کی، زمون پدی پختونخوا کی، زمون کا دردانہ پختانہ، زمون پدی پختانوں کے دا سے غیرت مند خلق ہمشتا دے چی آجی سے حالات دیر زیاد خراب تھی، دکور معاملاتی ہم خراب تھی، او دا غشات معذورہ ہم دے. دا پروگرام په شروعات کې تاسو کا ټول حاجی سے پیوخ با باندې معذوره دے، او په دې گاډی کې عزتمندو حاجی سے بسو غټی 300 بو غټی یا 400 بو غټی. دا حاجی سے بنا باندې د دې په حواله سره تاسو نه هم کو. حاجی سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاجی سے په دې دوران تاسو ډیر ځات خلک ګوري، زه تاسو نه دا تاسو کوم چې تاسو په دې دوران عمر څومره دی؟ ما د کم 50 کاله. ہاں بلا جی صاحب، ستاسو بچہ نشتہ دے یا نشتہ دے، یا مطلب ستاسو سنگر پدی عمر کے تاسو معذورہ ہم لے، او یو لاس باندے شن یا او خفا ہم ستاسو معذورہ دا، دا سی مطلب ستاسو بچہ نشتہ دے؟ نمی زامن محمد میں نشتہ دیو اللہ اسرہ دا. ہاں ستاسو بچہ نکرہ وفات تھی، مطلب دا سمرہ وقت نرا سے تاسو دا مزدوری کوئی دا دے گاڑے؟ دیکھو دیر وقت تو شو چې دما پیدایش نه فالج وهلې ما یو لاس یو ښه، او بس باغ نه بعد چې زلمی خوش وو تکړو او لګي وو، بعد خپل محنت کوو، غریبی کوو، همدا شکر دی الحمدلله، بس الله نه وړو. بلا جسم معذرت غواړو، ستاسو نه ښه ځوانان او ستاسو نه په عمر کې هم کم هغه سوالونه کوي، الله دې نه کړي چې تاسو سوال کوي دې طرف دا، ستاسو سن توجه دا، تاسو به انشاء الله زما دا یقین دی چې تاسو به دې سوال ته هیڅکله جوړ نه شئ، نو تاسو کې خپل یو داسې دا الله پاک ذات باندې ستاسو یقین دی چې یاره، او په دې ګاډه کې ستاسو څه گزاره کیږي؟ د کور نن سبا خو زمونږ د ملک چې کوم بادشاہ دی، عمران خان، پی ٹی آئی حکومت نه ټول عوام خفه دي، ګرانین د خرچي اسمان سره خبرې کوي، د ستاسو گزاره کیږي په دې؟ فی الحال خود شکر دے الحمد للہ چھ سی اللہ را کئی زی نہ انسان تک توجہ کم نہ چاہتا نہ چاہتا بچ دگا زی چھ چونے لسی گٹم کشل گٹم شکر دے الحمد للہ بتما پی فی الحال دا اللہ رحم دے نہ چاہتا سوال کم نہ چاہتا منت کم چھ ارما سر مدد تو کما سر کو مکو کا بس یہ آغا رب نوانم چھ پیدا کھڑے ہاں دارا تو ہے جی سے چستا سو پکور کے نور یا ساسو ریرونا وی یا ساسو خرائیونا وی دا آغا تارب نہ تاسو سر سم مدد نکی گی کنا بس صرف خپل کور باندې تاسو خپل ذمہ واری نه زه خپل کور خپل ذمہ واری نه ور اره نه وارم نه ور اره نه ما سره دا نه سو یو الله بس ما سره بل اجي سه خرچي خون جات شي ما تاسو نه ورن تاسو کو د کور حالات خو مطلب خراب دي کنه پدې کې تاسو څنګه نو کور حالات هو دي خرابي چې اوس پدې ته ما ته وای چې پدې رېڼا کې ټول اورز وګرځي عمران وړو اندازہ والا وړي مخ په بر روان دی وړو مخ په بر روان دی وس طاقت دې چان نشته بچ سے پوه شي دونه طاقت څنګه نشي چې موږ په یو شیز وس واخلو بچ سے وګړو بس الله نه وړو بس الله دې راکړي حاجی صاحب ډیر ډیر مهرباني عزتمندو کتونکو د پروګرام په شروعات کې ما تاسو ته وویل دا حاجی صاحب زه د ډیر مودې نه وینم کله په دې گاډی کې وږي خرڅی
کله پکې بسکټ خرڅي د سکولونو مخې ته هم ولاړې د نننی پروګرام غرض زما دا دی چې الحمدلله زمونږ په دې سیمو کې زمونږ په دې خیبر پختونخوا کې داسې ښکلي پښتانه هم شته دي چې هغه سوال نه کوي. حالانکه چې کله پروګرام ما شروع کول حاجي صاحب ته ما وویل چې زه به د خپلو مینهوالو نه ستا دپاره زمونږ زیاتره مینهوال په دوبۍ کې دي، سعودیا کې دي، بحرین کې دي، کویت کې دي، لندن کې دي، نورو ملکونو کې دي چې زمونږ زیاتره پروګرامونه هغې کتلي دي. الحمدلله وقتاً په وقتاً باندې هغې امداد هم کړی دی. حاجي صاحب ما ته دا خبره وکړه چې تاسو به هیڅکله زما دپاره د چا نه غوښتنه کوئ، د چا نه به څه غواړئ نه، ځکه چې زه مطلب سوال نه کوم. نو حاجي صاحب ستا مشکت ته او ستا په دې عمر کې مزدوری ته زما ډیر ډیر سلام دی. الله تعالی دې وکړي چې زمون په ټولو پښتنو کې داسې ښکلي پښتانه داسې غیرتمند چې هغه سوال نه کوي. سوال حرام دی عزتمندو، تاسو علماو نه تپوس کولی شئ، سوال دا حرام دی عزتمندو. او حاجي صاحب ما ته وویل چې زه سوال بالکل نه کوم، که په دې گاڑی باندې زما گزاره کیږي خره کړي، زه سوال نه کوم، نه وراره ته سوال کوم، نه خورایي ته ویم، نه د تره زوی ته ویم، بلکې د ده درې بچیانو تاسو واورئ، د هغه هم وفات شوي دي، مړه شوي دي. نو عزتمندو کتونکو، الله تعالی دې وکړي چې زمونږ په خیبر پختونخوا کې زمونږ په دې سیمه کې داسې خلک راوچت شي چې هغه هم د سوال نه منع شي. نو زه امید ساتم نننی پروګرام به تاسو زمونږ ډېر زیات خوښ کړی وي. ورکه اجازت جاوید افریدی تا په پاک الله مسپاره ما پاکستان زندہ باد و سلام. دنیا کے سم ردیر غم دیر غم دیر زما غم خود دیر کم دیر.